فراه چې د کښت، کرنې او مالدارۍ لپاره پراخې هوارې ځمکې لري، وروستیو څو کلونو کې د وچکالۍ له امله کروندګر او کوچیان له ستونزو سره مخ شوي دي. د بالابلوک ولسوالۍ د ګراني کلي کروندګر وایي د ځمکې لاندې اوبه ټیټې شوې د وچکالۍ او اوبو کمښت له امله له ګڼو ستونزو سره مخ شوي دي. درختې او باغونه خو تاسې وینئ چې درختو ته اوس خلک درېدلي دي چې درختې ریبي، درختې وچې دي، باغونه خراب شوي دي، وچ دي، اوبه نشته. نو دا اول تاثیر دغه دی. کښتونه تر اوسه نه دي شوي. زموږ کښتونه ما چې اوس وخت لاندې شوي وای اوس کمه دی، کښت هم نه کېږي. دوی وایي د دولت د نه پاملرنې له امله هر کال د فراه رود زرګونه متره مکعب اوبه په وړیا ډول ګاونډي هېواد یې رانته ځي. کروندګر له اسلامي اماراته غواړي چې د بخش آباد بند کار پیلېدو او جوړېدو په اړه اقدام وکړي. بېخي یعنی هېڅ نشته، دغه اوس وچکالي ده، اوبه نشته، د دغه چشانګو د اوبو سره دا اوس خلک ګرده په تکلیف دي. اوري چې معنی چې هر څه کوي ژر تر ژره دې جوړ کړي، چې معنی موږ ډېر ضرورت ورته لرو، او اوبو ته او وچکالي ده، بارانونه نشته، چې هر څه ژر جوړ شي موږ په خوشحالي. دوی وایي که چېر د بخش آباد بند وتړل شي کولای شي د هېواد نورو ولایتونو ته هم په پراخ پیمانه کرنیز محصولات صادر کړي. د فراه د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست چارواکي وایي له دغه بند څخه د اسلامي امارات پلاوي هم لیدنه کړې او شاید ډېر ژر یې چارې بیرته پیل کړي. د بخش آباد بند د فراه دپاره ډېر مهم دی او ډېر استراتیجیک لوی بند دی، د یوازې د فراه دپاره نه بلکې د ټول افغانستان دپاره. د فراه د بخش آباد بند نفر رسیږي ټول افغانستان ته، ځکه فراه یو زراعتي ولایت دی. که دغه بند فراه ته جوړ شي نو د فراه ولایت په څنګ کې به نور ولایتونه هم شتمن سي، د دغه برق یا اوبو څخه برخمن سي. فراه ولایت خلک د فقر او مسکنت سره مخ دي، هیڅ اوبه نشته. چیرې دغه بند ونه رغول شي د فراه خلک دې ته مجبوریږي چې د دې ولایت څخه په کډه کوي بل ولایت ته به ځي. بخش آباد بند چې مخکني حکومت کې د جوړېدو چارې پیل شوې وې، د فراه لپاره ځکه مهم بلل کېږي چې زرګونه هکتار شاړې ځمکې خړوبوي او هم به زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. د فراه رود اوبه اوس د بند نه جوړېدو له امله په وړیا ډول ګاونډي هېواد ایران ته ځي، خو خپل د فراه اوسېدونکي د کرنې لپاره د اوبو له کمښت سره مخ دي. صرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، فراه.